جی تو حمزہ صاحب جی کمبے اغا دنور شہران نو بدل شاید دے اصل کے زمون گا ادبو کو پانی زمون دو شہران دے خوشحال بابا رحمان بابا اب زمون دے پکلو ان شہران دی پائی کہ اس کنٹرول سے نشتا اس طرح دے تنو من لی ادوار دے قومی شہران پہ حیثیت پانے یا پتے دور کے پتے جدید دور کے زمون سنور شہران داسی دی جاگا پکار دے چھمون کے قومی شہران تسلیم کو اغا پاگی کی رنگے حمزہ صاحب دے اور دویم غنی خان دے ریم بیا خٹک سے دے اجمل خٹک اور سنورم کلندر گوگل دے دی سنور وارو دی پختو عدب دے پار دی پختو شہرے دے پار دی پختو قوم دے پارا کم خلوص را حلے ذری کری دی او کم منڈی تڑی کری دی او کم شوشنے کری دی نوغا پکار دی پختو قوم دی دا حلے ذری دی دا خلوص گیر نکی او بیا پا دی ٹھولو کی حمزہ صرف چکم دے دما دا خیال دے چھتے شہرے پہ حیثیت بانے ہم او دیو شخص یو انسان پہ حیثیت پانے ہوں دیو دیو نوی مقام دے حمزہ صاحب دیر جنٹل جنٹل سرے ہو دیر شریف سرے ہو یعنی اگر پر اس دماغ پر جون باتے ان کے حمزہ صاحب سرا یہ زیاد لاس پاس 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 شوئی دنبی لاس دنبی ملاقات چی دنبی دزت شوئی ہو اگاو 1972 تو آو یا کہ منگا زور آجو کشا کٹک دماغ دنبی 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 سربر گپور ہے ہم دے حمزہ سے تھرا یعنی اگر ناس تپاس سے چکم دے یہ قیدوا خو اگر وہ آغا پخبل کتاب نقش حیات چکم دے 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 جون بائیگرافی دے گے نا اٹو بائیگرافی نو پائی کہ ہم اگر دے لگ دستان یاد کری پاگا لگ دستان کی منگوارے یاد کری ہو نو زور راجو شاہ تک نو زمونگو سر دے زیادہ ناس تپاس تو ما چے اس پتے خبروں کے ہوئے کہ نا چی دے حمزہ سے آغا چی کم صحیح شہروں دی کم گران شہروں دی آگے تا آغا چا چیڑے لینے دی منگا ترس پر گزار چی روانا کڑی پتا گا آسان آسان شہروں باندے دا مکانوں کے ہم ذکر کو کوٹ کوئی او عام مجلسوں کے ہم دے آگے ذکر کو آغا کوٹ کوئی کچھ کم آغا گران شہروں دی او چې پکنه کې دی حمزه صاحب د ټول ژوند فلسفه پر ستاده او ټول معنی پکې پر دی هغه موږ دانه دي شیډې دي حمزه صاحب کله کله چې کله نو په خپل خبره تر کې په دغه شعر نو هغه حواله ورکول مونږه مونږه د حمزه صاحب د شعر سره دومره مینه وا چې دا هغه کم شعر نو په چاپ شوی نو دا په چاپ نو او هغه عام باس کې چرتا د خلینا وتلیو مونږ ته باغا یادو او بیا په چور غلو چې هغه شعر نو بوت مونږ وینا هغه په دا خدا چاپ دې تاسو څنګه یادی نو مونږ ته چې دا تاسو په فلاني کپ شپ چې مونږ جوړ او دا شعر نو تاسو ویډیو دا هغه حیران شو ډېر حیران شو خدا دې حمزه صاحب سره مونږه مینه وا چې دا هغه شعر نو کو ته یادی دو نو دې حمزه صاحب شاعرۍ کې کوم دې پتلولي او قومیت او تصوف او رومانیت دا درې شعر چې کوم دي دا د هغه شعر غټ غټ اجزا دي او تصوف کې چې کوم دي دا هغه لار دی وخت وجود دا وخت وجود چې کوم دي دا د شیخ ماحی الدین ابن عربی هغه د لوی صوفی تیر شوی دی وجود او هغه په خپل ژوند کې هغه په ختم نبوت چې کوم دي هغه تا هغه په بد نظر نه کتل لکه دی دی دغه تا دی چا نبی با چې پیغمبر دا وکړه چا کس کنا هغه ته په پد نظر نه کتل هغه ویل په خپل ورک شي دا دروژن پیغمبري ورک شي تاسو مخالفت مه کوي دا په خپل ورک شي نو هغه په خپل ژوند کې هغه ته خلکو ځندې کړی دغه چې کم دی منصور علی رحمت چې کوم نارا کړی وا الله حق نو منصور علی رحمت ته هم ځینې کسانو چې کوم دی په خپل نظر نه دي کتلی خدا اصل کې دغه د وحدت الوجود چې کوم فلسفه ده دا ډېر ذاتی فلسفه ده ډېر زیات پرسنل ده په دې باندې بل سره دوبلی شپې ولې ځکه چې روحانیانو چې کوم تصوف دی یاد ابن عربي چې کوم تصوف دی هغه وایي چې وجود یو دی دوی کفر دی وجود یو دی دوی کفر ده دا فلسفه چې کوم دی دا د چا ذهن ته په اسانه باندې نه پرېوځي ان الحق چې هغه ویلو نو ځکه ویلو چې هغه ته په خدای کې په ځان کې فرق نه ښکاري دو اته خدای په فمینه کې دومره جذب وو چې هغه ته په ځان کې په خدای کې فرق نه ښکاري دو حمزه صاحب هم کوم ته غلا روان دي شو جوړ په لار باندې روان دي او ده زیات متاثر ده د مرزا خان انصاری نه مرزا خان انصاری په تاریخ دا ویلو شي چې دا اولاد په خیره کې اوس هم شتا نه کوئی کوم چا په ریسرچ نه کړي چې اولاد به وي او بنم وي وہ مت چاوی جنہاں میگان چکم دی پا میگانو کی دی مرزا خان انصاری کی دیشی اولاد دی
نو مصطفى خان انصاري د روحانيانو د شاعرانو لکه لوبیا غزل گو شاعر دی لوبیا غزل گو شاعر دی او ما په دې باندې یو مضمون لیکلی دا دغه چې کوم دی بهیر کتاب د حمزه صاحب چې کوم دی پای باندې پریفیس ما لیکلی ایچ ټو کې چاپ شوی دی او پای کې ما او دغه خبره دغه کړې ده چې د حمزه صاحب شاعر چې کوم دی هغه په پښتو پښتو ته اسلام ورچولی د اسلام جامې او اسلام ته پښتو جامې ورچولې دي او دا یو متواتر تنازعه ده دغه یعنې دا پښتو او اسلام د ده په شاعرۍ کې د خیر علامت دی او مغل چې کوم دی هغه د شر علامت دی دا په ټولو شاعرۍ کې د ده دا خیر چې کوم دی په شر باندې غالب دی یعنې پښتو یا په نورو لفظونو کې اسلام چې کوم دی دا په شر باندې غالب دی او بیا دا چې بابا یې غزل ورته وایي که نه دا ورته سمندر خان سمندر دا خطاب ورکړی په غزل کې رومانوي خیالاتو نه علاوه نور خیالات بیانول دا د ډېر استقار او د ډېر هنرمند شاعر کار وي حمزه صاحب کمال دا دی چې هغه ګرانې ګرانې خبرې چې کوم دي د کوم ولای او د قومیت او د آی په غزل کې ځای کړي دي په داسې طریقې ځای کړي چې د غزل چې کوم خپل مزاج دی هغې ته هم نقصان نه دی رسېدلی او خپله فلسفه هم بیان کړې ده دا یو ډېر لوی شاعر کار وي او حمزه صاحب چې کوم دی شاعر